د کرونا رنس خلاف فرنٹ لین باندې جنگیدون کی د محکم اسیت غړو ته مختلف خلکا خپلې پر زونی ډاله کوي. تیر ورځ په ډیسټریکټ هیډ کوارټر اسپیټال چتال کې یو غونډه وشوا چې پکې هغه خلکو ته تعریفي سندونه ورکړي شو څوک چې د کرونا رنس ختمېدو او خلکا د دې وبا نه بچ کولو کې خدمات ترسره کوي. په دې مهال ډپټي کمشنر چترال مشر ملماو، اګوی د ایس آر ایس پی چیف ایگزیکٹو افیسر شہزادہ مسعود الملک، ڈسٹرکٹ پروگرام مینیجر طارق احمد، د ایچ ڈبلیو نیشنل پروگرام کوآرڈینیٹر ڈاکٹر سلیم سیف اللہ، د کے ایچ ایس ترجمان انور بیگ، د تاجر یونین دروش صدر حاجی گل نواز، ڈی ایچ او چترال، د تانا چترال تانا دروش او تانا اشریت ایسی چوز او د چترال لیویز جوانانو ته هم تعریفی سندونه ورکړل. غونډه کې د ایس آر ایس پی چیف ایگزیکٹو افیسر د کرونا رز نه د بچ کېدو حفاظتي سامان د ڈی ایچ کیو اسپتال میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر شمیم ته حواله کړو. د امدادي سامان کې ماسک، سرجیکل ماسک، کورال سوٹ، فیس شیٹ، سرجیکل دستانی، سرجیکل ہیڈ کور او سرجیکل شوز شامل دي. چردی مالیت تقریبا 3.5 لاکھ روپے جوڑی گی. شہزادہ مسعود الملک وی چې دینه مخ کې هم زمونږ ادارے صوبائی حکومت ته تقریبا د 1.5 ملین روپو امدادی سامان ڈالے کړي دي. انجینئر خادم الله وی چې امدادی سامان مقصد د محکمہ صحت غړي د کرونا رزنا بچ کول دي. شو کورز ان کی تو 4500 ہے جو فیڈرل گورنمنٹ اور جرمنی پیٹرپ کی طرف سے ہاسپٹل کو امداد دیا گیا ہے. جی ہمارے جو ڈاکٹرز ہیں ہاسپٹل، جو پیرامیڈکس اسٹاف ہے جو فرنٹ لائن پہ کرونا کے خلاف لڑ رہے ہیں، ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اسی جی ایچ کے ہاسپٹل کو یہ امداد دیا گیا ہے. د پیرامیڈیکل ایسوسیشن نائب صدر د چترال ڈپٹی کمشنر باندې سخت ټکونه وکړل چې دوی په تعریفي سندونو کې د سره یاد نکړل. ہم ڈی سی صاحب سے انتہائی مایوس ہیں کہ ہمارے ساتھ اتنی نا انصافی نہیں کرنا چاہیے تھا. دیوگونڈا کی گنش میر خلقو گڈنوکڑو. گل احمد فاروقی، آزاد ٹی وی، چترال.